د مل په ترکه کې سړکونه یو لوی اهم کردار تر سره کوي. خولي د بدقسمتۍ نه د مردان کاټلنګ کټي ګړې روډ د تیر یو نیم کال راسي د ځنډ ښکار دی چې ورسره د دغه ځای اوسېدونکو اولس ته ستونزې یو په دوه شوي دي. په کاټلنګ روډ د فرش نه کټي ګړې روډ کم چې په شپږ کیلومتره مشتمل دی او د دې جوړولو دپاره تیر حکومت 9.5 کروڑ روپۍ منظوري ورکړې وه. خولي د سلو کار له وجې د ځایي خلکو ته په تګ راتګ او د امنیت وضع هم ډېره خرابه شوې ده. که یو طرف ته په سړک کار د نه کېدو برابر دی نو بل طرف ته د نکاسۍ له وجې اولس هم ډېر تر پوځ راغلی دی. د کار نه کولو او نکاسۍ له وجې دغه ځای اوسېدونکو خلکو خیبر نیوز ته وویل. زه ګورنمنټ ته په دې خبره خاص کوم جی د فرس نه د کټیګړې فورې دا روډ 6 کیلومتر دی جی او د دې تقریبا 9.5 کروڑ روپۍ د دې منظوري شوی دی جی. یو کال دی یا یو څونه یو نیم کالو شو جی دا په دې روډ باندې دا کار دی جی. نو زمون ګورنمنټ دا خواست چې دلته عوامو ته په د روډ د طرف نه ډیر غټ پرابلم دی. دا روډ تقریبا بند حساب دی ځکه چې مونږ خلک د دې په جوړېدو نه په نه جوړېدو اوس خوشاله ځکه چار ځای کې ګټې باجرانې پرتی دی. روډ تقریبا بند دی. بل غټه خبره پکې دا چې د نکاسۍ دا سیستم چې کړی دی دغه د طرف نه چې کومې اوبه راځي د غیر پر څه انتظام نشته او بیا د دې نه پس چې کومې دا اوبه تلي مخکې نه مخکې پکې یو ځای کې نالیم کړی ده. خو یو طرف ته تم نالی نشته او بل طرف ته تم نالی نشته. تاسو به کتلي مې په دې دغه کې نو مونږ دا درخواست دی حکومت ته چې زر تر زره دا کار وکړي او که کار نه کوي نو مونږ د عوامو ته دا اپیل کوو چې راشي دا ګټې دا باجران خپلو کورونو ته ویسئ مونږ ځان ته روډ ازادو. او دا روډ چې کوم دی دا د پرش نه دا د کټیګړې پورې روډ دی تقریبا 6 کیلومتره او دا روډ چې کوم دی دې 9.5 کروڑ روپۍ منظوري شوي دي او دی باندې کار اوسه پورې صحیح نه دی شروع شوی. دا لږ لږ کار به کیږي او دوه کالو پراجیکټ دی خو حالانکه اوسه پورې په دې کې لږ کار هم نه دی شوی. یو نیم کال یې پوره شو. دوه کالو وشو چې کومې دی منظوري شوی دی د روډ او په دې باندې تر اوسه پورې کار نه دی شروع شوی. مونږ ته چې کوم دی د کالج تور راتلو ډېر زیاته مسلې په دې روډ باندې دوړې او کډېرې په ځای په ځای دي. نو مونږ چې کوم دی سره ډېر لیټ زو راځو په دې روډ په دې خرابېدو په وجه باندې او هیڅ هم نشته. نه حکومت پیسې کار کوي. یو میاشت شو جی دلته چې کوم دی دې باندې اوسه پورې په یو میاشت په بعد چې کوم دی په دې باندې لږ څه لږ ډېر کار پکې وشي او بیا نور هیڅ هم پکې نه کیږي. نو زه حکومت ته دا اپیل کول غواړم چې په دې زموږ په دې روډ باندې زر تر زره کوشش او دا زر تر زره جوړ کړي چې موږ ته ډېر اسانی وشي. دا علاقې خلکو دړک ورکړې ده. کچري حکومت او متعلقه چارواکو د سړک باندې کار تیز کولو او نکاسۍ لپاره په سمدستي توګه پوټلي ګامونه پورته نه کړل نو بیا به د علاقې ټول خلک د احتجاج لاره خپلوي او د نقصان ټول ذمہواري به حکومت او په متعلقه محکمه وي. نیم کال وړاندې د کاټلنګ روډ فرش نواله تر کټي ګړې پورې د 6 کیلومتره د 9.5 کروڑ روپو په لاګه جوړ کړل شوی دا روډ د ځنډ ښکار دی چې ورسره د علاقې اولس د سخت ستونزو سره مخ دی. د علاقې خلکو دړکه ورکړې ده. کچر دې باندې زر تر زره کار پوره نه کړی شو نو دوی به د احتجاج لار خپله کوي. د کیمرامین شاه حسین سره محمد عارف خیبر نیوز مردان.